Bismillahirrahmanirrahim. Students, nan manga the chapter 14, the electromagnetic induction questions discuss ko. Lawalne number numerical question de. We a wheel with the 12 metal spokes. We یو پایه ده چې په هغه کې باره تیلی دي د موټرسایکل هغه ټایر نه ټیک شو په هغې کې فرض که دا دی شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او 10 11 او 12 په هغې کې باره تیلی دي د یوې لینت دی 0.6 میټر ټیک شو نو لینت څومره راغی دا د 0.6 میټر دا په اصلیت کې ریډیس دی ښه is rotated with the speed of 180 revolution per minute په 180 revolution په یو منټ کې 180 چکرې وي in the plane normal to the magnetic field دا د ځمکې نارت پول دی دا د ځمکې ساوث پول دی نو دا ټایر پکې دغه شانتې روان دی بالکل دې ته پرپنډیکولر ټیک شو نو چې کله دا تیلی په دې ارت میګنیټک فیلډ کې داسې کراسینګ کوي جو شور خبره ده په دې کې به بجلی پیدا کیږي what is the magnetic field induced what is the magnitude of induced EMF between the axle and the rim نو د axle او د rim په منځ کې دا غتیلی دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 نارت میګنیټک فیلډ فرض کړه د ځمکې دا میګنیټک فیلډ دی چې this is north pole this is south pole او دا پکې کله روټیشن کوي نو دا کټ کیږي او چې کله میګنیټک فیلډ سره یو وایر کټ کیږي هغه بجلی پیدا کوي نو دې ته هم تپوس کوي چې څومره EMF په پیدا کیږي نو دا ریډیس چې کم دی دا ریډیس کنه کومې ته چې موږ لینت ویلې د دې تیلی لینت دی 0.6 میټر میګنیټک فیلډ دی 0.6 غاز یو غاز برابر 10 to power minus 4 ټسلا دی وی EMF معلوم کا سپیډ څومره دی 180 ریولوشن د ریولوشن په ځای ما ولیکو 2 پای ریډین او د منټ په ځای 60 نو چې دا دوه کینسل کیند نه څه جوړ شو 18.84 ریډین پر سیکنډ د موشنل EMF لپاره فارموله ده E is equal to VBL ټیک شو نو چې د خبره کړې ده د اکسل او د ریم په منځ کې نو دا د ټوټل لینت نیمه ده د ټوټل لینت نیمه ده ټیک شو نو ما دلته کې څه ولیکو چې د ټوټل لینت هغه نیمه ده نو half of VBL د وی په ځای څه ولګوئ R اومیګا نو R اومیګا شو اوس راشي د R ریډیس دی 0.6 اومیگا 18.84 بی به دا راشي او لینت چې کوم دی 60 زره بوله ورکړه چې دغه انسر شو نو چې کله دا ټایر چورلی د موټر سایکل یا د سایکل تیلی چورلی نو دا دومره وولټیج پیدا کوي خو دا ډېر کمزوری دی کوېسچن نمبر 2 ته وګورئ کوېسچن نمبر 2 کې وایي a coil has 1000 turns 1000 پکې ټرنز دي ټیک شو enclosing a magnetic field دا د magnetic field area ده 20 centimeter square in the section چې وی کله کر پکې current 4 ampere نو magnetic flux density د یونټ نه پته لګي چې دا magnetic field دی و چې 4 ampere current دی نو دومره نو زه به دې ته ووایم current نمبر 1 او دې ته به ووایم magnetic field 1 چې current کله سیوا شو 9 ampere شو current نمبر 2 نو magnetic field یې څه شو هغه دومره شو کوېسچن کې وایي یو کویل دی 1000 ټنز دی دومره ایریا ده چې 4 امپیر کرنٹ ورکوم دومره میګنیټک فیلډ پیدا کوي چې 9 امپیر کرنٹ ورکوم دومره میګنیټک فیلډ پیدا کوي find the mean value of inductance between the current limits induced EMF معلومول غواړي چې کله کرنٹ د 9 امپیر نه 4 امپیر ته راشي په دې ټایم کې کوېسچن کې وایي کوایل دی 1000 ټنز دی دومره ایریا ده نو دې ته وګورئ وړو سنټي میټر سکویر دا سکویر په دې سنټي هم دی او په دې میټر هم دی نو ما هول سکویر واغست او سنټي میټر 10 to power minus 2 برابر انچ سکویر پر راشي 10 to power minus 4 میټر سکویر شو چې 4 امپیر کرنٹ ول ورکې نو دومره میګنیټک فیلډ دی او چې 9 امپیر کرنٹ ول ورکې چې دومره میګنیټک فیلډ دی دا وی فایند د سیلف انډکشن او EMF دا کیلکولیټ کړئ نو ما سې چلو کو دا زموږ سره یو ایکویشن دی ای د څه برابر ای د L ډیلټا I ډیوایډ بای ډیلټا ټي او په فیرډے لا کې برابر دی د N ډیلټا پای ډیوایډ بای ډیلټا ټي کدا دوانه ته کمپیر کې چې N ډیلټا پای ډیوایډ بای ډیلټا ټي او L ډیلټا I ډیوایډ بای ډیلټا ټي د سره نیگیټیو ساين دی د سره فرض کا نیگیټیو ساين پکې انکلود کینو ماینس ته ماینس سره او ټایم د ټایم سره نو N ډیلټا پای از ایکوال ټو L ډیلټا دا ایکویشن ما راوغستو ما دلته یوز کړی دی ښه د فلکس په ځای مې ولیکو بی ډاټ ا دا بی بدلتي ولیکې اوس دا چینج ان بی مطلب دی بی 2 ماینس بی 1 نو دا ډیلټا آی به دې خوا راواړئ
ډلټا آی څومره دی فاینل ماینس انیشل د 9 امپیر نه 4 ل راغلی جدا دی شو ډلټا آی نو ال څومره شو د نمبر اف ټرنز دی 1000 B2 دی 1.4 B1 دی 1 او ایریا دا شوه او ډلټا آی بشي 50 بل ورکه جو د قای انسر دی as we know that چې EMF معلومه نو L delta I divided by delta T نو دا L delta I by delta T 16 voltage تی راغی د قای انسر دی third number question ته وګورئ a coil has a resistance of 100 ohms in place in the magnetic field of the flux the وړو یونټ ته وګورئ ته magnetic field ویلې خو دی ګورئ flux یو coil دی چې دومره resistance دی وي چې په دومره flux کې دی کنه 100 پکې ټرنز دي او یو ګلوانومیټر ورسره ولګي 400 اوم resistance is connected in series with it نو دا resistance او ګلوانومیټر تا په سیریز کې ولګو د resistance د 400 او د 100 نو دا دوه په پلس کېږي په سیریز کې resistance پلس کېږي find the average EMF وی average EMF calculate کړه between the current of the coil چې کله 1/10 of a second کې د چینج شي 0.2 ملي ویبر ته ګوره وړو د کوېسچن باندې ځان پوه کړئ په دې کوېسچن کې د سوي یو کوایل دی چې 100 پکې ټرنز دي ریزسټنس یې 100 اوم دی ګلوانومیټر پکې لګېدلی دی 400 اوم تا ته دې سوي که فرض کړه د فلکس د 1 ملي ویبر نه 0.2 ملي ویبر ته چینج شي په 1/10 of a second کې نو دې تپوس کوي وایي څومره کرنټ په پیدا کړي نو دې کوېسچن ته وګورئ دا دی resistance دی 100 ohms number of turns دی 100 flux 1 زموږ سره دا دی او flux 2 دا دی ګلوانومیټر resistance دومره دی څومره ټایم کې چینج کیږي 1/10 of a second 0.1 second EMF په څومره پیدا کوي کرنٹ به څومره پیدا کوي د EMF د فارموله د -n delta pi by delta t نو delta pi به څه شي flux 2 minus flux 1 نو دا flux 2 دی دا flux 1 دی divide by 0.1 د دې نه راغی 0.8 ول ماینس ساين وسره کلی کې او کنه لیکي څه فرق نه کوي دا صرف ډایرکشن شو کوي کرنٹ برابرۍ د E by R او R به څه شي د کوایل ریزسټنس او د ګلوانومیټر نو E په ځای به 0.8 شي او R پلس R نو دا به راشي دې نه راغی 1.6 ملي امپیر څلورم نمبر کوېسچن دی وی a horizontal straight wire 10 meter long extended from east to west یو وایر دی چې د ایست نه ویست ته تللی دا د ایست شو دا ویست شو falling down وی په ښکته باندې غورځېږي ټیک شو دې سیټ ته به نارت دې سیټ ته به ساوت چې دا هغه میګنیټک فیلډ دی که نه چې دی کله کته غورځېږي نو په میګنیټک فیلډ کې دی کټ کېږي په څومره سپیډ باندې په 5 میټر پر سیکنډ د ځمکې میګنیټک فیلډ څومره دی هغه دومره دی ارث میګنیټک فیلډ دومره what is the instantaneous value of EMF څومره بجلی به پکې پیدا کېږي what is the direction of EMF direction به صحیح او which end is at higher electrical potential کوېسچن کې وایي که نه چې دا ایست دی دا ویست دی ټیک شو یو تار پکې خور شوی دی او ښکته غورځېږي نو میګنیټک فیلډ د نارت نه ساوت ته دی اتوماتیکلی د کې به بجلی پیدا کېږي تپوس دا کوي چې د وایر لینث 10 میټر دی په دومره سپیډ ښکته غورځېږي دا د ځمکې فیلډ دی EMF به څومره پیدا کوي جو ډایرکټ د موشنل EMF فارموله ولګوئ وي بي او ال جو دا د بجلی شوه ډایرکشن به یې صحیح نو ډایرکشن همیشه چې دی په ښکته ځي نو که تاسو رایټ هینډ ګریپ رول یوز رایټ هینډ رول یوز کوئ که نه نو د هغې مطابق د ډایرکشن ویل بی فرام ایست ټو ویسٹ بای فلیمنګ لیفت هینډ رول فلیمنګ لیفت هینډ رول مطابق به فلیمنګ لیفت هینډ رول نه دی وړو دا رایټ هینډ رول دی نو د رایټ هینډ رول مطابق زه به دی لږ ډیټیکټ کړم بای رایټ هینډ رول دا به رایټ هینډ رول ځکه چې بجلی پیدا کېږي ښه دا به راشي رایټ هینډ رول نو په رایټ هینډ رول باندې به د ایست نه ویسټ او چې دی فالینګ ډاون دی که نه نو دی به بجلی پیدا کوي ایست په های پوټنشلي ښه وړو دا به په های پوټنشلي ایست نه ویسټ ته ډایرکشن شو د کرنٹ فلوز فرام ایست ټو ویسٹ اټ مینز دیٹ ایست از ایٹ های پوټنشل ټیک شو نیکسٹ کوېسچن له راشئ کوېسچن نمبر 6 دی ا سالیناید 15 tons per centimeter دا small n دی ښه که یوازې ټرنز یې ویلو بیا به کیپیټل n دی ایریا څومره ده 2 centimeter square placed inside the solenoid
if the current carried the solenoid changes steadily from 2 to 4 in 1 second. Current 1 day, the current 2 day, or the change in time day. What is the induced EMF in the loop? Induced EMF in the loop calculate. 5 एम्पियर करंट थे 5 نه 0 ته راغی څومره ټایم کې دومره ټایم کې 200 وولټیج یې پیدا کوي کرنٹ کې څومره چینج راغی فائنل ماینس انیشل نو فائنل 0 دی انیشل دا دی ماینس 5 امپیر سیلف انډکشن به څومره ما ډایرکټ د سیلف انډکشن ایکویشن ولګو ای از ایکوال ټو ماینس ال ډیلټا آی بای ډیلټا ټی بشي دا به راشي 200 ډیلټا کرنٹ ماینس 5 دی 0.1 دی او دا چې به د ډیوایډ کینو 50 به راشي ماینس او ماینس کینسل او 50 چې دی خو راوړی جو 4 هنري ښه دا ستاسو کوېسچن نمبر 5 دا خوړو ما کوېسچن نمبر 6 ایکسپلین کو ها کوېسچن نمبر 5 وړو زه پکې لږ غلط شوم کوېسچن نمبر 5 دی کرنٹ ان د کویل چینجز فرام 5 to 0.1 سیکنډ 200 وولټیج پیدا کو دې تپوس کوي فایند د سیلف انډکشن ما وړو لږ غلط دغه وکړو ما چې کوېسچن ما ته غلط ښکاري د 5 نه کرنٹ راغی 0 لا په 0.1 سیکنډ کې 200 وولټ EMF پیدا کو سیلف انډکشن به څومره ما ډایرکټ د سیلف انډکشن ایکویشن یوز کو دلته مو لګاو 200 دلته مو لګاو -5 دلته مو لګاو 0.1 ان راغی 50 چې دی خو راغی جو 4 هنري شپږم نمبر کوېسچن ته وګوره 15 ټنز پر سنټیمیټر دا سمال ان دی د ایریا ده وی کرنٹ د 2 نه 4 لړ په دومره ټایم کې د تپوس کوي what is the induced EMF simple question دی ښه نو کوېسچن نمبر 6 شپږم نمبر کوېسچن ته وګورئ 15 ټنز پر سنټیمیټر دی سنټیمیټر د 10 to power minus 2 برابر دا چې بره راوخیږي نو 1500 پر میټر شو ټیک شو ایریا شو 2 سنټیمیټر سکویر ما تاسو ته وویل دا سکویر په دې سنټیمیټر دی نو سنټیمیټر مینس 10 to power minus 2 هول سکویر دا به راشي 10 to power minus 4 نو دا زموږ سره را ټوټل راغی ایریا او دا راغی ټایم کرنٹ انیشل 2 امپیر دی فائنل 4 امپیر دی چینج به څومره شي 2 امپیر فائنل ماینس انیشل به والی اوس راشي دلته د فلکس ایکویشن ولګوئ ای برابر دی ډیلټا پای بای ډیلټا ټي نمبر اف ټرنز 1 دی دا فیرډی لا ده خو ان پکې نشته ښه د فلکس په ځای به بي ای ولګي د بي په ځای به څه ولګي یو ناټ ان آی ولې خبره د سالینایټ کړې ده دا یو ناټ ان او ای بهر ته وباسي او دا ډیلټا به د کرنٹ سره ولګي ولې په کرنٹ کې چینج دی نو د یو ناټ ویلیو څه شو 4.10 سمال ان څه شو 1500 ایریا څه شو دا او ډیلټا آی بای ډیلټا ټي به دا راشي دا زموږ سره انسر دی ښه 7 نمبر کوېسچن دی A rectangular loop 8 centimeter اوږدوالی دی and 2 centimeter پلنوالی دی small cut moving out of the region with a magnetic field of 0.3 Tesla. What is the induced EMF developed across the cut when the velocity of the loop is 1 centimeter square in the direction of longer side shorter side او بیا وی time وړو په دې کوېسچن کې وایي که نه ستاسو یو لوپ دی دا د 8 سنټیمیټر او دا د 2 سنټیمیټر او دی روټیټ کیږي ټیک شو دی داسې چورلی دی ستا نه تپوس کوي چې دی چورلی او په څومره سپیډ باندې چورلی په 1 سنټیمیټر پر سیکنډ باندې دی تا نه تپوس کوي په دې لانګ سایډ کې به څومره بجلی پیدا کیږي او په دې شارټ سایډ کې به څومره پیدا کیږي دا دی تپوس کوي ښه کوېسچن نمبر 7 لانګ سایډ دی 8 سنټیمیټر ما میټر ته کنورټ کو ویډ دی د 2 سنټیمیټر ما په 100 ډیوایډ کو میټر ته کنورټ شو میګنیټک فیلډ یې دا دی سپیډ څومره دی 1 سنټیمیټر ما په 100 ډیوایډ کو چې 0.01 میټر شو په لانګر سایډ EMF په شارټر سایډ EMF په لانګر سایډ ټایم او په شارټر سایډ یې ټایم معلوم کړئ وی بی ال دی چې لانګر سایډ نو ته ول د ال په ځای باندې نه دا خو شارټر سایډ دی لانګر سایډ زه په دې کې لږ چینجز وکم دا لانګر سایډ دی چې دی به دې خوا راولم او دا شارټر سایډ دی دا به زه خوا بوزم فار شارټر سایډ او فار لانګر سایډ نو وړو خبره د شارټر سایډ شوه شارټر اینډ شوه نو دا شارټر لینث به ولګوي وی بی ال دا وی دی او دا بی دی او دا ال دی نو دغه انسر شو چې ټایم یې کالکولیټ کې د ای په ځای باندې ما فیرډی لا ولګوله د فلکس په ځای مې بی ای ولګو د لینث په ځای مې ولګو د ایریا په ځای لینث ضرب ویټ ما د ایریا په ځای ولګو لینث ضرب ویټ
او n څه شو 1 دی، نمبر اف ټرنز 1 دی، b پکې دا شو، لینث پکې دا شو، ویډث پکې دا شو، او ډیوایډډ بای ټایم مې دې خوا راوړ او دا ویلیو مې دې خوا جو، ستا سره ټوټل ټایم راغی 8 سیکنډه. په لانګر سایډ باندې وګورئ، وی بی او ال مې لانګر والا یوز کو، د دې نه دا انسر راغی، د په ځای بیا فلکس ایکویشن ولګوه د فیرډی لا، د فلکس په ځای باندې بی ای شو، د ایریا په ځای لینث ضرب ویډ شو، ټایم به دې خوا راوړی او دا دې خوا، نو ټایم اخوا لاړ، او ان شو، بی شو، ال شو، ډبلیو شو، دې نه راغی 2 سیکنډه. ها دغه زموږ سره وړو انسر دی. 90 millimeter length of wire moves with an upward velocity of 90 millimeter length ده، speed دومره ده. The magnetic field is 80 millitesla. If the resistance in the wire is 5 milliohm, what is the magnitude and direction of induced current? length د درکړې ډایرکټ وی بی ال باندې ایکویشن کیږي وړو دې ته وګورئ ښه. length 90 millimeter جو ما د ملي په ځای 10 to power minus 3 ولګو، سپیډ یې دومره دی، میګنیټیک فیلډ یې دومره دی، ریزسټنس یې دله درکړی 5 ملي اوم، د ملي په ځای باندې به راشي 10 to power minus 3، نو آی د څه برابر دی، کرنټ غواړي ای بای آر، نو دا د ای شو وی بی ال او آر به راشي دا، نو دغه یې انسر دی ښه وړو. ډایرکشن یې تپوس کړی دی، ډایرکشن همیشه فرام های پوټنشل ټو لو پوټنشل یې ښه. 9 number دی وی a pair of adjacent coil has a mutual inductance of 1.5 Henry. دوه coils دي چې mutual induction یې دا دی، if the current from one coil changes from 0 to 20، که دا 0 نه 20 ته چینج شي په 0.5 سیکنډ کې، what is the change in flux linkage؟ flux linkage کې به څومره چینج راځي؟ mutual induction یې دا دی، initial current 0 دی او لاړ 20 ته، نو فاینل کرنٹ بس راشي آی ماینس، ښه بیا تا ته دی څه وایي کرنٹ کې چینج څومره راغی 5، دا ما 20 ولې لیکلی، ښه 0 to 20 دی ښه وړو 0 to 20، دا ځای کې بیا دی غلط شوی دی، دا 5 به زه کینسل کم، دا 5 به هم کینسل کم، دا 5 به هم کینسل کم، دا به راشي 20 ماینس 0، دا به راشي 20 امپیر، دا به راشي 20 امپیر، او ټایم به څومره راشي 0.5 سیکنډ. ټیک شو. ښه اوس ورته ګورئ، دا د میوچول انډکشن فارموله ده، دا د فیرډی لا فارموله ده، دواړه کمپیر کوي، کمپیرینګ ایکویشن 1 and 2 ټایم د ټایم سره کینسل شو، دا n به راشي دې سیټ ته، یا فلکس لینکیج غواړئ دې ته فلکس لینکیج وایي ښه. m 1.5 ته او ډلټا آی چې زموږ سره دی 20 دی، ضرب ولا ورکړه جو دقت یې راغی ښه 30 ویبر دا یې انسر دی.